سرنگینه حادثه می را پیاد شوا چی خمار شوم نتوبه می را پیاد شوا. ستا د مینې ارمان راغلی خو په تیر وخت، چې شمګور شوم نې ډیوه می را پیاد شوا. یو شیرین احساس می ټول وجود کې خور شو، هغه ستا خوږه لهجه مې را په یاد شوه. په مزار د څادرونو انبار پروت یو شلېدلې لوپټه مې را په یاد شوه. ګرانو مینهوالو، دا وخت موږ په عمرزو کې د شیر محمد وفا صاحب سره ناست یو. د هغوی زیاته راغلي یو، د هغوی نه د هغوی د فن په باره کې، د ژوند په باره کې څه پوښتنې دي دا غوی لند مختصر غونته کې تعارف زه تاسو سره شریکومه. شیر محمد وفا چې خپل نوم یې شیر محمد وفا دی، ادبي نوم یې شیر محمد وفا دی، والد محترم نوم یې نیاز محمد صاحب دی. پیدایش یې په عمرزو کې شوی دی په 1982 کې. استوګنه یې عمرزو ده. تعلیم یې تر 10 جماعته پورې هغوی کړی دی. د هغوی د وینا مطابق د هغوی ابتدایي ملګري چې کوم دي، هغه نظار راهي صاحب دی، ګوهرعلي ګوهر صاحب دی، ارشد جان شاهکار صاحب دی. هغوی چې په کومو ادبي ټولنو کې هلې ځلې کړي دي، په هغوی کې هغوی زده کړې کړي دي او هغوی پکې په هدو پاتې شوي دي. نو هغه اکبر پښتو ادبي ټولنه عمرزو ده. عمرزی پښتو ادبي سنګر دی. ګرانو مینهوالو، څنګه چې تاسو ته پته ده چې موږ د هغوی کتاب چاپ شوی دی او په دغې تناظر کې موږ راغلي یو. په دا کتاب ورته ډېر زیات مبارکي ویم، داد ورته ویم. دا کتاب چې ما سره په لاس کې دی، د دې کتاب نوم دی باران، غزل او شوګیره. په دې کتاب باندې طیب خان، نصر خان همدرد، خادمشاه تنها، شهید علي شاهد او نظار راهي صاحب په لیکل کړي دي. د دې کتاب پروپریډینګ چې کوم دی، هغه حیات روغاني صاحب کړی دی، زیرکتنه یې شهاب شعور صاحب کړې ده. او د دې کتاب ټولې څپې چې کوم دي، هغه 208 دي. وفا صاحب په روهستان ټي وي خپرونه کې تا ډېر ډېر هرکلی، نیکې هیلې، ښه راغلاست. الله م خوشحاله کړي ستاسو یو جهان. مننه چې تاسو دومره تکلیف وکړو زما غوندې معمولي سړي دپاره، د دومره لرې نه رالی په دې غرمه او مالمو په روهستان ټي وي د خپلې خبرې کولو مقره کړه. الله دې ستاسو ډېر زیات عزت وکړي. یو جهان مننه، مهرباني. وفا صاحب لومبیا خو ته په کتاب باندې مبارکي ویم. مهرباني جي، ستاسو دې مبارک شي. په کتاب باندې خبرې کوو. په دې کتاب کې د خپلې مینوال ته دا دغه کې چې په دې کتاب کې په کم صنفونو باندې لیکل شوي دي؟ یوازې غزلې دي پکې که نه په هر صنف پکې طب ازمایي شوې ده؟ شهاب صاحب دا خبره سو ځله ما وکړه چې زمونږ تربیت بیسیکلی بنیادي طور په غزل شوې دی. زمونږ د اشنغر خوره د غزل لپاره موضوع ده. نو زمونږ تربیت، موږ چې دا څومره ملګري لرو، څومره تنظیمونو کې ناستې کوو، په دې باندې د غزل یو دروند اثر دی. نو زمونږ په شاعرۍ، زمونږ د همعصرو په شاعرۍ هم د غزل اثر زیات دی. ستاسو په شانتې علم زمونږ نشته شهاب صاحب چې مونږ ازر چې بوتان مات کړل ولیکو. داسې شاهکار نظمونه زمونږ علم کم دی، مونږ نشو لیکلی. غزل لیکو، غزل لږ عام طور لیکلو کې اسان هم دی. او په دې کتاب کې نظمونه شته، منظوم هم پکې شته او منثور هم پکې شته. په دې کتاب کې د کوم دور ستاسو شاعري ده؟ 3 کاله د شاعرۍ وشو او زما د اندازې مطابق ما سره 130-135 غزلې وې. په 2009، 2010، 2011 کې چې کوم خلک شاعران شو، د هغوی د 600 غزلو کتابونه چاپ شو. زه د 1996-97 شاعر یم چې ما کتاب راټوله او ما سره 136 کلامونه، نظمونه او غزلې دا ټولې برابر شوې. بیا ما ته شاهکار صاحب وویل چې تا په مختلف وختونو کې په مخکتنو کې کم نظمونه لیکلي دي، په شخصیاتو دې لیکلي. خوشحال خان خټک صاحب دی، رحمان بابا دی، یا دې سندره لیکلې ده، نو هغه راواخله. نو هغه مې راواغشتې، نو د هغې او د ملګرو لیکل ورسره شو، نو دا کتاب 200 پاڼو ته ورسېدو. زړه ته نصیحت دې چې ورته کړی دی، مینه محبت دې چې ورته کړی دی، ټول خواږه راټول د یار په شونډو کې، ګوډ د دې شربت دې چې ورته کړی دی، زړه مازغه د بل او پکې وسمزه زړه مازغه د بل او پکې وسمزه داسې سکونت ته چرته کړی دی خلکو سه خندا زړه کې ویر کوم خلکو سره خاندم زړه کې ویر کوم دا منافقت ته چرته کړی دی ولې مرورې د وفا خوبه سترګو نه هجرت ته چرته کړی دی خپل نو د ادبي جون کې د کومو شخصیاتو نه متاثر د ټولو نه اول خو به زه د خپل استاذ سید امین سوچي صاحب نوم واخلم د هغوی شخصیت داسې و چې لکه یو سړی یو کولال خوره راوالي زما مثال د خورې و او د هغوی مثال د کولال و خوره یې راواغېشته خټه یې کړه او د هغې نه یې بیا اوزار جوړ کو دا کار سیزې ته جوړ کو داسې سړی ته جوړ کو چې کتاب یې ستاسو لاس کې دی تاسو سره ناستې خبرې کوي نو دا د سید امین سوچي صاحب کمال دی داسې مرګري حیات روغاني صاحب زما په زندګۍ ډېره سر غورځولی دی ناصر خان همدرد صاحب نه ما ډېره زیاته زده کړه کړې ده هغوی زما لارښود دي مختلف مرګري شته ښه ملګري شته دی چې اخر مې صبر کو اشنا نه صبرېدو له تا نه اخر مې صبر کو اشنا نه صبرېدو له تا نه هغه زړګي چې پتا زیات خپه کېده له تا نه په داسې حال کې چې څوک رور ته خپل زړه نه سپینوي په داسې حال کې چې څوک رور ته خپل زړه نه سپینوي په داسې حال کې یو پردی اوزارېده له تا نه موسم نن ځکه په فضا کې شاعري نوستې ده موسم نن ځکه په فضا کې شاعري نوستې ده پرون لیده مې پسرلی چې تاوېده له تا نه همهغه وخت دی چې تېرېږي ته مې خیال کې نه یې هم هغه وخت دی چې تیریږي ته مې خیال کې نه یې هغه هم وخت و چې بغیر نه تېرېده له تا نه هم هغه وخت دی چې تیریږي ته مې خیال کې نه یې هغه هم وخت و چې بغیر نه تېرېده له تا نه د چا چې غټه خوشحالي ستا د نظر کرم و د چا چې غټه خوشحالي ستا د نظر کرم و هغه به هره خوشحالۍ کې هېرېده له تا نه مخلصې مینې در نږدې کو نو خپل زړه دې ورکو مخلصې مینې در نږدې کو نو خپل زړه دې ورکو ګنې وفا خو څومره لرې اوسېدله تا نه یو تا سترګې بدلې کړې په دې پاتې کېدې زما نه به په مرګ دغه کوڅې پاتې کېدې زما د محبت خلوص زما د غاړې هار کړې زما د محبت خلوص زما د غاړې هار کړې که ډېر هم د رقیب سره نږدې پاتې کېدې جانانه بس یو ستا د نوم د تور له برکته جانانه بس یو ستا د نوم د تور له برکته لږ سوچ وکړه زما نه څو رشتې پاتې کېدې جانانه بس یو ستا د نوم د تور له برکته لږ سوچ وکړه زما نه څو رشتې پاتې کېدې ای پاکه پیغمبره دغه وخت څه بختور و ای پاکه پیغمبره دغه وخت څه بختور و قدم نه چې د لاندې فرښتې پاتې کېدې مهرباني جي ای پاکه پیغمبره دغه وخت څه بختور و قدم نه چې د لاندې فرښتې پاتې کېدې او ته تلې وې ګودر ته که نه زه به پوهېدم ته تلې وې ګودر ته که نه زه به پوهېدم په لار به دې د زلفو نه وږمې پاتې کېدې او مهرباني جي د بعضې خلکو کردارونه مې لوستل د بعضې خلکو کردارونه مې لوستل دروغ چې مې ترې لر کړل تشې خولې پاتې کېدې د بعضې خلکو کردارونه مې لوستل دروغ چې مې ترې لر کړل تشې خولې پاتې کېدې د دین د ټیکدارو تندي هغسې تک تور و د دین د ټیکدارو تندي هغسې تک تور و سجدې به یې کولې خو توبې پاتې کېدې د دین د ټیکدارو تندي هغسې تک تور و سجدې به یې کولې خو توبې پاتې کېدې د یار په تکل کډه په سر هر وطن ته لاړو د یار په تکل کډه په سر هر وطن ته لاړو زموږ ناش نغر کې څه بنګلې پاتې کېدې د یار په تکل کډه په سر هر وطن ته لاړو زموږ ناش نغر کې څه بنګلې پاتې کېدې وفا په 14مه د رمضان غزل شروع کو وفا په 14مه د رمضان غزل شروع کو مختې پورې چې تلو 15 روجې پاتې کېدې که ستا د ښایست نور زړونه سېزل لا پریښي نه دي زما ذوقمن فطرت مینېدل لا پریښي نه دي دا کلی به هم داسې ترقۍ پسې ړندېږي دا کلی به هم داسې ترقۍ پسې ړندېږي د کلي مشر خلک جنګول لا پریښي نه دي لا زر کاله به نورې د تاریخ مرثیې وایو لا زر کاله به نورې د تاریخ مرثیې وایو پښتون لالي پردی مورچه ساتل لا پریښي نه دي لا زر کاله به نورې د تاریخ مرثیې وایو پښتون لالي پردی مورچه ساتل لا پریښي نه دي دخکته کوسې هاغه به پختو سړی توایا دخکته کوسې هاغه به پختو سړی توایا وفات دراتلو لارې سارل لا پریښې ډېره مهرباني ګرانو مینوالو دا شیر محمد وفا صاحب چې د هغې د کتاب چاپ کېدو موږ د هغې خواله راغلي یو هیله ده چې دا پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي تر بل پروګرامه بل خپرونې پورې موږ له اجازه راکړي د الله په امان